د مرستيال والی په مشرۍ د ولایتي پرمختیایي کمیټې پی ڈی سی غونډه جوړه شوه. د کندهار مرستيال والی الحاج مولوی حیات الله مبارک په مشرۍ او د اقتصاد ریاست رئیس ملا عبدالسلام بریلی په سیکرتریت د ولایتي پرمختیایي کمیټې پی ڈی سی میاشتنۍ غونډه د چهارشمې په ورځ ماپښین ولایت مقام کې جوړه شوه، چې د مرستندویو موسساتو، تمویل کوونکو ادارو او اړوند دولتي ادارو مسؤلینو او استازو ګډون کړی و. غونډه چې د قرآن کریم د څو مبارکو آیاتونو په تلاوت کولو سره پیل شوه، د فیل په وینا کې د کندهار مرستيال والی الحاج مولوی حیات الله مبارک لومړی د ټولو مرستندویو موسسو، تمویل کوونکو ادارو او اړوند دولتي ادارو له مسؤلینو څخه ځانګړې مننه وکړه چې د ولایتي ادارې سره اوږه پر اوږه د ولس ټولو هر اړخیزو ستونزو ته رسیدګي کړې او زیاته کړه چې ټول موسسې باید خپل بهرني ډونران نور هم په بیلابیلو برخو کې مرستې کولو ته راوبولي، ځکه د کندهار ټول ولس په خاص توګه د ولسوالۍ اوسېدونکي سخت ځپل سوي چې باید ورته د روغتیا، زراعت، پوهنې، بیا رغونې، بشري مرستو او ګڼو نور برخو کې لاسنیوی وسي او ورته مرستې ورسیږي. د اجنډا مطابق د دالیه بند د یو شمېر کنټرولوي دروازو تخریف، وروستیو رښتونو او سیلابونو له امله د زرشاهي کانال تر څنګ یو شمېر نور کانالونه د رسوباتو د کېدلو او د ساختماني موادو د استخراج پر وخت د معدنونو پټرولیم ریاست موافقه اخیستلو موضوعات غونډې ته وړاندې شوله، چې په اړه یې د ارغنداب رود دریایي حوزې رئیس ملا سید محمد شرافت او د قانون او پټرولیم رئیس مولوی عبدالحنان حمید هر اړخیز معلومات شریک کړل او په یاد برخو کې د اړوند دولتي ادارو تر څنګ د غیر دولتي ادارو او موسسات څخه د همکاریو غوښتنه وکړه. ورپسې د خوړو نړیوال سازمان د مرستو د تنظیم په اړه د اقتصاد وزارت هدایت د کندهار د اقتصاد رئیس وړاندې کړ، چې په خبره له کابل افراته د هیواد په ټولو ولایتونو کې باید د خوړو نړیوال سازمان خپلې 50% بشري مرستې تر بېوازله او اړمنو کورنیو پورې ورسوي او پاتې 50% بیا د کار په بدل کې تر خلکو ورسوي. او همداراز په یاد برخه کې د وزن په کچه د خوړو نړیوال سازمان راغلي مسؤلینو بشپړ معلومات غونډې ته وړاندې کړل او ډاډ یې وړاندې کړ چې د ادارې لوري به د ټول هیواد تر څنګ ډېر ژر په کندهار کې هم بشري مرستې فعال شي. له هغه وروسته د غیر دولتي موسساتو مسؤلینو او د زیربنا سکتور، پوهنې سکتور، زراعت سکتور، روغتیا سکتور، ټولنیز خوندیتوب سکتور او حکومتداري سکتور او د اقتصاد سکتور په نوبتي شکل د خپلو ټولو ترسره کړیو فعالیتونو او پروژو، روان فعالیتونو او پروژو او راتلونکو پلانونو او پروژو په اړه غونډې ته معلومات وړاندې کړل او د کندهار مرستيال والی په مشرۍ د ټولو غیر دولتي موسساتو او ادارو پر ترسره کړیو فعالیتونو او راتلونکو پروژو بحث او خبرې وکړې. د دې تر فعالیتونو راتلونکو پروژو شریکول وروسته په سپیلویدیزه حوزه کې د ملګرو ملتونو استازي الکس کاریټ د ملګرو ملتونو د ټولو ادارو په استازیتوب لومړی له ولایتي ادارې څخه ځانګړې مننه وکړه چې د همغږۍ زیاتولو په موخه دا ډول مجلسونه جوړوي او له خپل اړخه یې پوره ډاډ وړاندې کړ چې د بیا رغونې په برخه کې به خپلې پروژې ډیروي او هم به یې پراخوي، ځکه په دې برخه کې ډېر اړتیا لیدل کېږي. وروستیو کې د کندهار مرستيال والی په خپلو خبرو کې وویل د دې شرعي نظام پر اتاک سره په ټول هیواد کې بشپړه توګه امنیت تامین دی او هر څوک کولی سي په هر سیمه کې تر خلکو پورې خدمات ورسوي. نو اړتیا دا ده تر څو موسسې د دې بشپړې امنیتي فضا څخه په بشپړه توګه ګټه واخلي او د کندهار لیر پرتو سیمو ته دې خدمات ورسوي. او د خپلو خبرو په دوام یې د ټولو موسساتو له مسؤلینو څخه وغوښتل تر څو د دوی د کارونو پر وړاندې ټول خنډونه او ستونزې له ولایتي ادارې سره په هماغه وخت شریکوي تر څو ولایتي اداره هم سمدستي ورته د حل لاره پیدا کړي. همدارس د کندهار مرستيال والی د ټولو غیر دولتي موسسو له راغلي مسؤلینو او استاد څخه وغوښتل تر څو انکشافي پروژې ډیر کړي، راتلونکي ژمي کې له اړمنو کورنۍ سره مرستې ډیر کړي، د ټولو پروژو په تطبیق کې له اړوند رسیدونو سره پوره همغږي وساتي، په ټولنه کې د اړتیاو مطابق پروژې پلي کړي، د دې زبردل ولس اړتیاوې پر وخت پوره کړي، خپلې وړتیاوې د ولست پرمختګ او ساج ژوند لپاره په کار واچوي، هر څه ډول امکانات چې په لاس کې لري زبردل ولست یې په واکه ورکړي او د دې ترڅنګ غوښتنه وکړه هغه سیمو کې چې ماینونه دي اړوند مسجد ژر تر ژره لمنځه یوسي. ورسته غونډه د دبا په ویلو سره پای ته ورسېده.